نن مې تاسو ته د عباسین یوسفزي صاحب کتاب نه کوم چې الوت هغه لیکلی دی د هغې نه یو غزل خوښ کړی دی. امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. دی وایي زه یې ونیوم له سره چې ته څوک یې، زه یې ونیوم له سره چې ته څوک یې، بیا یې وویستم له دره چې ته څوک یې. هره لار چې مې ستا طرف ته بیایي، هره لار چې مې ستا طرف ته بیایي، ای زما د سوچ محوره چې ته څوک یې. ګورې زلفې دې په مخ خورې ورې دي، په وریځو کې پټنوره چې ته څوک یې. او وایي چې مدام دې د ښکلا په خیال کې ډوب یم، چې مدام دې د ښکلا په خیال کې ډوب یم، بې پایه وه سمندره چې ته څوک یې. او وایي ټول ژوندون دې راله اوسو په لمبو کې، ټول ژوندون دې راله اوسو په لمبو کې، ای په زړه ذهن کافره چې ته څوک یې. او آخري مقطع ده وایي چې پښتونخوا دې د عظمت سندرې وایي، پښتونخوا دې د عظمت سندرې وایي، عباسینه سهنوره چې ته څوک یې. ډېره مننه، خوشحاله او آباد اوسئ. الله